د افغانستان او د هنګ کنګ ترمنځ لوبه وشوه چې هنګ کنګ لوبډلې په ډېرې اسانۍ سره افغان لوبډلې ته ماتې ورکړه. که څه هم دوی پلان دا و چې دوی باید لوبه تر اخره پورې ورسوي، په ډېر کم رن ریټ باندې دوی روان و. په اخره کې نزاکت خان او دغه راز بابر په ډېر ښه شکل سره دغه لوبه د افغان لوبډلې نه ویوړل او ته هنګ کنګ په طرف څلور چینجز راغلي و. دغه څلور بدلونونه مهم و په دغه لوبه کې. دغه لوبه څومره مهمه و په دې ټولو غږېږو. جلال صاحب، مراد صاحب او سمسور صاحب راسره دي. سمسور صاحب، اول که ووایي چې ضرورت و چې دومره ډېر بدلونونه دې راشي. نصر صاحب ته سلام، مراد صاحب او جلال صاحب ټولو ته سلام. واقعیت دا دی چې له هنګ کنګ څخه به مو باید ماتې نه وای خوړلې. په دغه ډول چې موږ په دغه ټورنامنټ کې روان و، ضرور نه وه چې دومره کمزورې لوبډلې څخه دغسې یوه لوبډله ورته انتخاب کړو چې بیا ماتې وخورو. نصر صاحب، که بلې خوا نه راشو، زموږ سره یعنې نه یوازې هغه بدلونونو خانه ته جوړ نه کړه، بلکې هغه نور لوبغاړو چې سینیر لوبغاړي ګڼل کېږي هغوی هم نن ښه لوبه ونه شوه کړی. نو په ټوله کې تغییرات باید تر هغه وخته وي لکه څنګه چې که دا نورې لوبډلې راغلې او مثلا خپل ځانونه ازموي او لوبغاړي ازموي. یوه خبره ده زمونږ د پاره په دغه وخت کې ازموینو ته موږ سهار هم وویل چې ضرورت نشته. همدغه یعنې موږ او تاسو باید هغه بیسټ لیوان موږ دغه سیشن ګوره. موږ او تاسو په نړیوال جامونو کې لیدلې چې هند، استرالیا، دا داسې نه ګورو چې موږ کوالیفای شوي یو راځه اوس د دغې لوبډلې خلاف هغه نورو لوبغاړو ته چانس ورکړه. نه، دغې لوبغاړو ته که دې چانس ورکولې په هماغه تمریني لوبه کې به دې چانس ورکړی وی، په هماغه درې اړخیز سیریز کې به دې چانس ورکړی. دلته یې د ضرورت څه و لږ څه دا د لوبې په مهموالي باندې نصر صاحب غږېږو. نه یوازې دا چې دا که هغه موږ په د ګروپ ټاپ راغلی وی د بل ګروپ د دویمې لوبډلې سره به مخکې دی، دغه یوه بېله مسله. ولې ته به لږ ښه ردم سره، ته به د ګټې د مورال سره، ته به په ټوله کې یو بریالۍ لوبډله او داسې لوبډله چې ماتې لا نه خوړلې، تلې به سیمې فاینل ته او هلته به دې ښه لوبه کړل. اوس یې له هنګ کنګ څخه ماتې خوړلې، ګډ شمېر لوبغاړي دې صحیح نه شي لوبېدلې، په ځان دې یو عالم فشار نور هم راوستو. وجه دا ده چې تا دومره تغییرات راوستل چې اصلا ضرورت نه. وجه څه ضرور و د دغسې تغییراتو؟ یعنې دا لوبغاړي دا خو د ازموینې وخت نه و، دا خو رسمي لوبه او د دغه ټورنمنټ برخه لوبه ونه په کار نه و دومره تغیرات. ولې هغه تغیراتو تر څنګ هغه نورو سینیر لوبغاړو هم ښه کارکردګي ونه کړه. جلال صاحب، دا ماسټرمنډ پلان به د چا و؟ د نوروز بنګلو که د رئیس احمدزي دغه راز، د درویش رسولي چې دومره چینجز یې راوستل، دغه راز کریم جنت د دومره تجربې سره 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 حتی هغه فیلډنګ سي نه دی. که وګورو درې دانې داسې چارې د ده د لاسه لاړې چې هغه ډېرې په اسانۍ سره نیول کېدای شوې. که هغه نیولې وی شاید نتیجه بل طرف ته وي. سینر لوبغاړي به کله خپل مسؤلیت ادا کوي؟ نه شرف الدین په دغه لوبه کې مسؤلیت ادا کړو، نه درویش رسولي ادا کړو، نه هم کریم جنت. مننه نصرت صاحب. ګورې که دا چینجز ته وګورو، داسې د هر چا په مشوره باندې دا چینجز راغلی دی. خو دا وګورو چې څوک کینول شوي دي او څوک راوستل شوي دي. بلال سمی چې په دې دغه کې لوبه کې ټولو نه پرفارمنس په بالینګ کې کړی دی، بلال سمی کېنول شوی ده. هغه ریسټ ورکول شوی ده که کېنول شوی ده، هغه جدا خبره ده. ایتاز عبید اکبری چې په دې لوبډله کې چې تا ته څوک سکور کوي، اوپننګ دوه بیټسمینان چې تا ته سکور کوي، هغه کېنول شوی ده. اساق هغه پلیر کېنول شوی ده چې په ټولو د عمان په سفر کې هغه تر اوسه پورې یو وارې سم بیټنګ کړی دی چې شپږو بالای فیس کړي دي، هغه کېنول شوی ده. څلورم چینج علامه محمد غزنفر چې تا سپین برخه کې تا هغه کامیاب سپینر و، دغه څلور کېنول شوي دي او په ځای یې څوک راوستل شوي دي. تا که چینجز راوستل، که رښتیا تا غوښتل چې موږ نورو لوبغاړو ته دغه ورکوم چانس ورکړو، هغه وازمویو. تا کریم جنت ولې نه کېنول؟ یغه پرفارمنس شه ده. تا شاهد الله کمال ولې نه کېنول؟ تا درویش ته خپل ولې نه کېنستلې؟ تو خو د سې ماستر مایند ام اس دو نیم نه سی تا په کیپټنسی باندې موږ لو بیګټو، یا تا په غو باندې موږ لو بیګټو. دا د نن نه لو بس تا مخ کې ورته اشاره وکسي د بابر حیات او د نزاکت خان په کوم پټناشپ. ما مخ کې هم دا ویل د سې په دغه پیچونو کې تر ټولو ټریک کې سیشن سره مډل ساور دي. او وی مخیار بیټینګ کول غوي په مډل اور کې وکټ ساتلې. تاچ په اول اور کې په دوم اور کې تا عبدالرحمن وکټ اخلي، په دریم اور کې ته هغه تسلیف نه اخلي، فریدون تسلیف نه اخلي، ایجونه وزي د دې نزاکت ایجونه وزي او باندې کیږي. یو ایجو وتل غل ورسته، بل ایجو وتل په دې باندې ته دغه نه اخلي. موږ سات په دې باندې بس وکړو. تا دا پښتنه وکړه چې څنګه باید کاونټر اټیک کیپټنسي وکړي. یو سل دېرش رنزه که ته دفاع کوې، هغه په دفاعي کیپټنسي باندې، په دفاعي لوبې باندې نه شي کولای. که دا وایي چې زه به یو سل شل بال ورته وکړم او دوی به سنګل ته نه پرېږدم، دا ټوټل به ډیفینډ کړم. دا که ته دفاع کوې، ته به لس وکټې اخلي او لس وکټې دغسې نه اخیستل کېږي چې ته په دریم اوور کې سلیپ نه اخلي. نو دا ټوله له کیپټنسي نیولې، له بیټنګ لاین اپ نیولې، له بالینګ نیولې،
ار شي دي دي کې د هو غلطو عبد الرحمن چې اول کې دوه اورونه وکړو بانسر کولې یو یارکر کولې تا غ درې ما ورته نه راولې او دی هغه کپتن سیټ ته وګورې چې هغه د اشو شوکلا چې کله ایو شوکلا چې کله بل سپین کېدل درې اورې په غو باندې وکړو درې اورې په دوه ټیک بلارانو باندې شپږ اورې وکړو نو په د کپتن سیټ وګورو ک چینجز ته وګورو ک د کوچینګ سټاف دا فیصله ک د کپتان دا فیصله یعنی اوورال ټول په دې کې د نن د ټورو غلطي و پکې هم کوچینګ سټاف ناکام شوی دا هم کپتان ناکام شوی دا هم بیټینګ لاین اپ ناکام شوی دا کریم جنت نه پېن چې شپې ته نړیوالې لوبي لري د بیا ورځې په دغه لوبغاړو دغه ټیمونو په خلاف د سکور نس کولې موږ بیا هم وایس دغه د نړۍ افغانستان عبدالرحمن دغه عظمت مرزین د افغانستان بهترین ارلاونډر دا تر دې اسمت عالم راولې هغه ته چانس ورکړي ترغه چې په افغانستان کې محمد ریاض پښپوګیزه کې لوبیدل هر ځل چې راغلی د پښپوګیزه کې تاسو لیدل د تاسو ورته تلځه تاسو سره هم چې به څنګه فینیشینګ کول څنګه بالینګ بیک کول خو هغه څوک نه رمخکې کوي همدا کریم جنت د چې رمخکې کله چې زړی په نو ون داون پوزیشن راوځي کله چې بیا لیبل لیک سخت پیدا پنځم پوزیشن ته لاړ شي بیا سکور سوي بیا دوم پوزیشن راځي مراد صاحب تاسو یو حالت کې لیدل چې ننګیال خروټ او کریم جنت مسلسل د یو نه یو درې بال اورونه وکړه د بل نه بل درې اورونه وکړه په دغه سه حالاتو کې چې موږ لیدل چې د دواړو د هیڅ بیټسمنانو لپاره سرخوګیا نه جوړو د یو بال نه وته چې موږ لیدل چې ولا د غزي کې بیټسمن په تکلیف کې دای بار بار راوستو دغه سه کیپټنسي څومره پر علي ده چې ته مقابل لوبغاړي در باندې پړي را رامي سره ډبلیو سنگل کې په 1500 باندې لوب کوي ویل چې اخر کې 15 ورونو کې کول شم دغه کم ټارګټ په 1000 ورسوم او په ټوله کې دغه د سینور لوبغاړو چې موږ بار بار یادو چې د دوی تجربې دي دوی تجربې دي کله چې څوک تجربې نه استفاده نشي کولای شاید کمال دغه سي ګرش مينور لوبغاړي ولی بار بار ځوانانو ته چانس نه ورکول کېږي چې به دومره مهمه لوب کې دوی راولي او به دغه ځای کې ازمایي نصرت صاحب سلامونه تاسو ته سمسور صاحب ته او جلال صاحب ته ټولو قدرمنو لیدونکو ته زه به دا وایم که اوس موږ په دې باندې بحث وکړو د یوې لوبې بایلرنه وروسته که موږ دې ته لاړ شو چې فلان لوبغاړی ولې په دغه لوبډلې یا په دې سکواډ کې انتخاب شوی و البته د نن مشره عمومیت د دغه ټورنمنټ لپاره یا د دغه ټور لپاره هغه وخت اوس تللی دی هغه وخت چې کله لوبډله انتخاب شوله د ځینو لوبغاړو په شتون باندې چې دی انتقاد او نیوکې وي لکه څنګه چې جلال صاحب ته د کریم جنت اشاره وکړله چې کریم جنت د دومره لوبو نه وروسته هم تر اولې د ایمرجنګ ټیم کې لوبې د دې پر ځای باندې موږ سره په ډومیسټک کې نور الراونډران شته دی فرمان صافی دی عصمت عالم دی خیر هغه د ریاض یادونه خو چې دوی وکړه ریاض خو نه بولر دی او نه بیټسمن دی د سیال راونډر هم نه دی ریکارډ موږ او تاسو لیدلی په لیسټه لوبو کې موږ ولیدلو کیپر وته په سټامپ ولاړي نو هغه سې د فاسبالینګ راونډر به موږ سکو خیر که زوس هغې خواته لاړ شي موضوع به ډېره اوږده شي که زه دغه لوبې په اړه باندې ووایم زما په نظر باندې په یوه لوبه کې چې اوس هغه کم څلور تغیرات راغلي وو په دې آسیا کپ کې د نومان شاوله لوبه ده په یو لوبه باندې موږ څنګه دا ګرم وبولو په یو لوبه باندې چې دی ته عبدالرحمن نشي ګرم کولای یا همدغسې ننګیالی راوستی و سعید ننګیال په نورو میچونو کې ډېر ښه نه و ځلېدلی خو غزنفر هم داسې ډېر ورلد کلاس بالینګ موږ ته نه و ترسره کړی زه پوهېږم چې غزنفر شتون په دې ټیم کې ضرور دی هغه چې کوم رقم بالینګ کوي په نوي بال سره په منځ اورونو کې غزنفر غوندې بالر ته موږ ضرورت لرو خو دغه لوبې ته په کتو باندې د هانګ کانګ لوبډلې ته په کتو باندې دا چې موږ تاسو بار بار وایو چې دغه ټول ورلد لوبغاړي دي ټولو کې وړتیا او استعداد شته دی زما په فکر تغیرات راتګ بیا غو د لوبغاړو نو پرفورمنس دا جلا مسله وه سید تغیرات راوسته بلال سمې چې د ګرمۍ زیاته د ریسټ ورکول وته په کار وو بیا د عبدالرحمن او د فریدون ترمنس چې دلته کم یو لوبغاړی ته خزلې دلې شي د سیمی فاینل لپاره و د فریدون عبدالرحمن ډیر بهتره وو تاسو سره د بلال ترڅنګ د آپشن ستا په مایند کې د کلیریټی رااله چې د بلال ترڅنګ په سیمی فاینل کې لزان سره عبدالرحمن لوبومه همدارنګه چې دی ننګیال نن هم راغې په بیټنګ کې رن اوټ شلو په بالینګ کې چې دی ښه بالینګ تر سره کو وکټ به نه اخیستي هغه بیله خبره ده اکونومیکل بالینګ تر سره کو خپل رول ادا کو چې یو نه رنزونه ودرې دا چې هغه نور سپینران وو یا نور بالرانو د دغه پرېشر نه استفاده و نکړه او دغه زه د کریم پاړه باندې وایم کریم د سی وکټ ټیکر بالر نه دی چې ته کریم نه دا فکر وکړي چې به ماته وکټ واخلي خدای چې هغه او ننګیال کوم شپینځه اشپاګ اورونه په پارټنرشپ کې تر سره کړه هغه کې منډي هم را نغللې هغه باندې یو څه پرېشر جوړ کړي و دا نو بیا په کار و نور بالرانو ته شرف چې کله راغې قیس چې کله راغې نو دلته دوی سره د وکټ تر ټولو لغټ او خه چانس وو دا کاپ کو چې دا ډېر بهترینه بولینګ تر سره کو په دغه یو ور کې چې دوه وکټ هم راوړو خو دا غینه مخکې ما ډېر اکونومیکل بولینګ کړو شرف باندې چې یو سنگل بمو شو هغه نه په فاست بالر جوړ شولو
یار کری به کولی تیز تیز بالونه به کول دغه پیج دی یار سپینر ته د تیزو بالونو نه و تاسو دا غی سپینر وګوري تاسو مومیاتو کې هغه سپینران وګوري دی اسیا کپ کې کامیاب شوی دی چا چې بال ته فلایت ورکړی بال ته هوا ورکړی بولینګ کې پیس ویریشن راوستل دی نو اوورال زه به وایم سعید لوبډله کامیابه نه شوله خو په یو لوبه باندې دومره نیوکې او قضاوت هم موږ نشو کولای چې ووایو دغه لوبغاړي دلته صحیح جوړېدو د دغه لوبغاړي دلته نه جوړېدو و که مسؤلیت اخیستو ته راشیم دغه لوبغاړي چې مسلسل لوبېږي درویش په ټولو لوبو کې لوبېدلی شاهد په ټولو لوبو کې لوبېدلی څنګه یې تاته صدیق په دې اسیا کپ کې مسؤلیت اخیستی دی د دغه لوبغاړو هم مسؤلیت جوړېږي کریم جنت په ټولو لوبو کې لوبېدلی دی کریم جنت چې بیا دومره انټرنیشنل اکسپیرینس هم لري د ملي ټیم دعوېدار هم نو تا ته بیا په کار ده چې دغه ټیمونو په خلاف په دې لیول کې خو تا په هر میچ کې 500 سیزي او سلیزي جوړولې زه سعید په بولینګ کې زه په تا باندې ډیر هغه د وکټ ټیکر حساب کنه کوم خو په بیټینګ کې تا ته خپل پوزیشن هم درغلې په سلورم نمبر راغلې په پنځم نمبر راغلې کافی اورونه کافی بولونه له تا سره دي ته استفاده نه داخستی نو خصوصا بیټینګ ډپارټمنټ کې زمونږ دي سینیرانو رښتیا هم مسؤلیت نه په دې لوبه کې تر اوسه پورې از ټیم مونږ اخیستې ده نه په نورو لوبو کې اخیستې ده که مونږ تیرو لوبو ته هم وګورو په هغه کې هم مونږ از ټیم نه یو کلیک شي بي مونږ ته انډیویژوال پرفورمنسز راغلي صدیق ته درې لوبو کې درې پنځه سیزي جوړې کړې دي یو میچ کې ته چدې غزنفر خو بولینګ کړې ده په بل میچ کې ته شرف خو بولینګ کړې از ټیم لا اوسه پورې دغه ټیم نه دی کلیک شوی دا لوبغاړي نه دی کلیک شوی او مسؤلیت باید واخلي دا چې مونږ د دوی د ملي ټیم ته هغه د راتګ په اړه باندې غږیږو د نورو سینیر لوبغاړو ریپلیس کېدلو په اړه باندې غږیږو نو دا که مونږ د ځوانانو له دې ځای نه به ملي لوبډلې ته ویسو د دوی په پرفارمنس کې کنسیسټنسي نه اوسي نو بیا خو هماغه د ملي لوبډلې د زړو لوبغاړو حال دی چې لس میچ به یو میچ تاته کوي بیا به په نیوه کې وي انتقادونه به وي او لوبډلې ته به هیڅ فایده هم نه رسوي مراد صاحب بیا هم دلته تم کېږم کوم کپتان هم داسې غواړي چې نه مې کریم جنت وکټ ټیکر دی او نه مې هم ننګیال وکټ ټیکر دی زه په شپه ګورونه کوم او بیټسمینان خزان ته سیټ کوم له هغې وروسته دې بیا شراب راشي یا دې هم کیس راشي وکټې دې واخلي داسې حالات هم راغلی دی سمه ده چې دې خوانه د رنځونه کنټرول شي له بلې خوانه خو دې کم تر کمه فشار راوړل شي که نه که نه یوازې د رنځونو د کنټرول لپاره دغه شپه ګورونه ترسره شو نصرت صاحب دغه ټیک چې دی په ننګیال چا ولګولو چې هغه وکټ ټیکر نه دی چا څوک په دا فکر باندې که څوک په دې فکر چې ننګیال زمونږ وکټ ټیکر نه دی نو بخښنه غواړم بیا نو ننګیال ولې په دې لوبډله کې لوبیږي ننګیال ستا د بولینګ آل راونډر دی کریم ستا د بیټینګ آل راونډر دی نو دلته دغه تفاوت هم باید سره وګورو ننګیال ځان ثابت کړی ننګیال تا ته وکټ یې اخیستې دي ننګیال داسې نه دی چې تا یو نوی لوبغاړی راوستلو هغې بیخي تجربه نه لرله زر ته وایم چې په دغه پیچ باندې نن میچ کې وکټ یې وانخیستې خو ښه بولینګ یې تا ته ترسره کړو او بله خبر زه ستاسو خبرې ته راځم نصرت صاحب د چې قیاس ولې نه راتللو یا شرف نه راتللو ګورې بعضې وخت په کرکټ کې کیپټن داسې یو پلان هم لري د میچ چلولو په دې باندې درویش پیدو په دې باندې دوی په دغه فکر باندې و چې د لس اورونو نه وروسته ما سره بیا هغه کوم بولران دي چې په دې اخرني اورونو کې مونږ ته هغه بولینګ ترسره کړي ته خپل د بولرانو هغه لاین اپ ته وګوره کوم بولران چې تا سره وو بیا چیرته تا استعمال کړل نو دا غوی پښتون کې تا سره داسې یو بولر لږ هولډ اپ مراد سي زه یو شی غواړم چې اضافه کوم بابر حیات چې څنګه بیټینګ ته راغی هلته دغه بیټینګ سټرایک ریټ یو د سپینرانو په خلاف اتیاو دو اتیاو او د فاست بالرانو په خلاف یا د میډیم پیس په خلاف تر یو څلور پنځه څلوېښت پورې دغه باوجود او خیر وکټ هم کیس واخیستل سي ته غته کیس نه راولې ساتلې د کریم جنت باندې ورونه کوي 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 سی ورځ لاغه سیټ سو بیا میچم درنتا کو په وخت کې بیا سپینر شي وکټ واخلي بیا څه فائدہ کوي ګوري جلال صاحب وکټ خو تاته چې پاتل لسمه ور کې وکټ را لاغه تا ته فائدہ وکړه تاته شل دا وکټ په کای په وند کې مسته پاتې وګوره دونی وی بیټسمنان تاته شل رنزونه دا چې نو بالو شلو دا چې دا غوي نیو بیټسمن په عبدالرحمن پاول بال شپږیزه واله خو دغه کرکټ میچ زموږ خپل غلطیا نه وی زموږ په فیلډینګ کې وی زموږ په کیپټنسی کې ډیر کمبوتات وو زموږ په کیپټنسی کې مشکلات وو تا چې خپل خبر کې وته اشاره وکړه چې د سلیپ فیلډر زه چې دلته میچ ګورم د خپل ځان سره ويم د دوستانو سره ويم دلته موږ د سلیپ فیلډر په کار دی او صاحب سره زه په دغه کې هم نظر یم چې یو څلو ډیر شندونه په ډیفنسیو کرکټ په ډیفنسیو کیپټنسی په ډیفنسیو اپروچ موږ هیڅ کلم نشو دغه کولای ډیفنس کول نه شو نه د غلوب بیا مونږ ګټلای شو ته په داول باندې پاغي لوبډله باندې اټیک کې زم پام دی فکروم چې عبدالرحمن بدري او رکړه وې زم په دې فکروم چې مونږ په کم رنزونی کې به تخپل اغه مین بالران ډیر استفاده کوي
دغه ستونزې خو شته دي نه، خو موږ او تاسو سترګې نشو پټولی، خو دا یو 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 لرنینګ کرف دی. اوس دلته چې دی درویش حشمت شاهدي نه دی چې زه ویم چې دومره لوبې کړي دي او بیا هم کیپټنسي داسې ده. درویش چې دی راشد خان نه دی، یا ورسره په لوبډله کې داسې لوبغاړي نه وو چې هغه لکه زموږ په لوبډله کې د کیپټن تر څنګ چې دی په ملي لوبډله کې راشد وجود لري، نبی وجود لري، هغه ګربز شته دی چې هغه سره کوم مشورې ورکوي. دا خو لا تنکي ځوانان دي، دوی ته زیاتره مشورې، دوی ته زیاتره خبرې چې دی د ډریسنګ روم نه راځي. یو نو دغه سره باید لږ په حوصله سره خیر دی، نیوکه به هم کوو، خو د دې نه بهتر ده چې باز وکړو د دوی کوم مراتب. ما چې نیوکه کړې ده، ما نیوکه په دې باندې نه ده کړې. تا په خبرو په شروع کې مې ویل چې موږ نومنشاه ته وخت ورکړو، موږ عبدالرحمن ته وخت ورکړو، ننګیال ته وخت. ما په خپلو خبرو کې دا پلیر یو هم نه ده یاد کړی، البته د ابراهیم عبدالرحمن مې صفت کړی ده. زه دا وایم چې دا شاته څوک ده، دا درویش رسولي ده، رئیس احمدزی ده چې د غرا ولی نومنشا را ولی ولی د شاید الله په ځای نه راولي، دغه چې ته راولي عبدالرحمن چې راولي ولی د کریم په جنت په ځای نه راولي. زه دا وایم چې څوک چې ناکامیږي هغه نه کینوي، څوک چې تا ته چانس نه ورکوي هغه کینوي. نو خو جلال صاحب موږ تاسو د میچ په سټارټ کې چې کله خپلو کې خبرې کول مله چې د زبید او اسحاق نشتون باندې چې دی موږ تاسو ټول خوښینه و چې دلته اسحاق هم په کار و، دلته اسحاق که د بیټنګ پوزیشن ورکول، زبید په اوپننګ کې ضرور موږ سره، او بلال سمیع کې نول شوی، عبدالرحمن ناغلی زما په نظر بلال ته یو څه دمه ورکول په کار و. بل دما مراد صاحب دا څنګه دما د پښپګیزه کې په کابل په ګرمي کې موږ یو نن بې لوبه وکړه، سبا بې لوبه وکړه، په فرست کلاس کې د ورځې 15 وره کوي، دا د ورځې یو دغه بیا یو ورځ دغه د دغه زمونږ لوبې زیاتره سر په سر راغللې د ګرمۍ د وجې. او بل مراد صاحب بس ته ځو، اساس دا یو اخیری خبره دلته اضافه کوم، بیا نور چې دی تاسو به سمسور صاحب ته لاړ شئ په بخښنې. ګورئ، ما په خپلو خبرو په سټارټ کې هم دا وویلې چې د فریدون او د بلال ترمنځ چې تا سره یو آپشن کې تا چینجز راوسته، فریدون ډېر ښه نه ښکاره کېدو، بلال ډېر بهترین فارم کې ښکاري، بهترین ټچ کې ښکاري. نو تا عبدالرحمن راوسته دلته تر څنګ تا فریدون ته هم چانس ورکړو، تا ځان ته یو کلیریټي پیدا کړه چې دا روان میچ کې زه باید د عبدالرحمن او بلال سمیع سره لاړ شم. مننه نصرت صاحب. سمسور صاحب، خبره داسې ده چې ټول اړخونو باندې خبرې کوو، بیا هم هماغه د 2023 نړیوال جام خبره کېږي. کوپنرانو مسکور کړي دي، میچ هم وړی دی، کوپنرانو مسکور نه دي کړي. دغسې وضعیت چې په 2023 کې، البته موږ نن پوره ورونه هم نه دي لوبولي. جالبه داده چې موږ پوره ورونه هم ونه لوبل، څو بالونه هم پاتې شوه. د دومره سینیرتوب سره که چېرته د نور په دغه سیجام کې که چېرته د دغه څلور پول ممبر لوبډلو یا 5 پول ممبر لوبډلو تر منځ موږ انتخاب کوو، تر ټولو ډېر هغه لوبغاړي چې ملي لوبډله لوبولې ده او ډېر زیات اکسپیرینس دی هغه به په افغان لوبډله کې، بیا هم هغوی دغسې د یو ضعیفه لوبډلې خلاف دومره مات شي. نصرت صاحب، تفاوت شته د هغې لوبډلې سره؟ په هغې لوبډله کې کوپنرانو لوبې کولې او وروسته نور لوبغاړي راتله، هغه نور لوبغاړي تر ډېره پورې داسې ښه بیټسمینان نه ثابتولې. دلته دا سره برابر بیټسمینان شته، دا چې اوس لوبه ښه نه شي کولی دا خو جدا مسله ده. که نه درویش رسولي تا ته هر وخت په کور دننه ډېر ښه ځای لري، په همدغه ابدالیانو کې بهترینې لوبې کړي. دا چې اوس هلته ترینه لوبه نه کېږي دا جلا مسله ده. همدغه شاید الله په تمرینی او رسمي لوبو کې په همدغې عمان کې ښې لوبې کولې. دا چې اوس څنګه رسمي لوبو ته راغلو، لویو لوبو ته راغلو، له بیټ څخه ټک نه خېږي، یا هغه شپه یې نسبتا ښه پارنرشپ هم وکړو. که دغه اسحاق وګوري، تا سره د ملي لوبډلې یو لوبغاړی دی، یعنې دا کولی شي ته استعمال کړو. خو دا چې ته کار ترینه نه اخلې او په ټول ټورنامنټ کې تر اوسه پورې 10 بالو ته مخ کړی او بیا کېنوې، دا خو ستا مسله ده. یعنې تفاوت د هغې لوبډلې او د دې لوبډلې شته. دلته ستا سره بعضې لوبغاړي چلېږي نه، هلته مسله دا ده چې نیوکه که کېږي نه سره په دغې یوازې یوه لوبه، یوه آف ډی راځي، یوه ورځ خرابېږي. ولې که چېرې دغه موږ او تاسو دغه د ایمرجنګ اسیا کپ وګورو، دا درې لوبې، په دې درې لوبو کې د کریم جنت کارکردګي څه ده؟ ځکه سړی نیوکه کوي چې کریم جنت په دغې ټولو لوبو کې څه کړې. همدغسې مثلا درویش په درې وړو لوبو کې ناکام دی، ښه لوبه یې نه ده کړې. اسحاق ته به سمه ده موقع نه ورغلی. شاید الله په درې وړو لوبو کې ښه بیټنګ نه دی کړی، بغیر لغه یو 13 منډو شاوخوا یا 20 منډو څخه چې موږ ښه بیټنګ کې نه شو حسابولی. موږ یې ځکه ښه بیټنګ حسابو چې هلته صرف هغه ته یو سپورټ ورکړو، صدیق ته کنه نه فشار ترې نه کم کړي، نه داسې اننګ کړی چې لوبه په بل مخ راړولې.
مانچستر په غته یو سپورټ وکړو چې هغه یو سپورټ ته ضرورت لرون. نو مسره دلته د نیوه کې ځکه راځي چې په دغه ټولو لوبو کې کارکردګي خرابه ده، خو بیا هم سیمی فاینل ته رسېدلی یو غوره دا ده چې سیمی فاینل ته داسې یو پلان سره لاړ شو، داسې یو لوبډلې سره لاړ شو. زه بیا هم په دې باور لرم که سار چې مې ویلي وو چې زمونږ په دغسې وخت کې د لوبډلو لوبغاړو بدلون دومره ډېرو بدلون ته ضرورت نشته. که یو نیم څه مونږ سار هم ویلي وو چې که عبدالرحمن د فریدونو په ځای راځي، نور څه بیا هم یو مثال ورکوم چې تاسو که غټې لوبډلې وګورئ په نړیوالو جامونو کې داسې نه کوي چې راځه دغه لوبډله مې د دغې کمزورې لوبډلې سره مخ یم، له وړاندې ښه مهم زیاته رسېدلی یم، سیمی فاینل ته راځه د دوی خلاف زه دغه نور خپل راوروم. نه، هغه خپل مومنټم څوک د لاسه نه ورکوي. ستا مومنټم اوس د لاس دوه کلوز لوبې دې وګټلې، هانګکانګ ته دې وویل ستا سره اوس څه پاتې شو، ته به راځي بیا به د سر نه چمتووالی نیسي چې ته صبر شه، اوس به زه هند ته څه پلان نیسم یا به پاکستان ته څه پلان نیسم. نو توکل ته والله زه فکر نه کوم چې ډېر مومنټم دې زموږ سره اوسېږي، ولې لوبډله که چې د ښه وټاکل شي بیا هم سیمی فاینل کې ښه مقابله کولی شو. جلال صاحب، که څه هم ستاسو د مراد صاحب تر منځ ډېره زیاته مکالمه وشوه، ځینو مسایلو باندې همالته ډسکس وشو، یوه پوښتنه کوم لکه په لنډو کې راله ځواب کړي. کوم لوبغاړي چې موږ نن وازمیل دا لوبغاړي زمونږ دپاره مهم و چې موږ یې راتلونکي په سیمی فاینل او که هم فاینل د زو هلته ازمایو، مثلا وکولا دغه رازه نومانشاه تر څنګ یې ننګیال خروټ او یا هم عبدالرحمن، دا هغه څلور لوبغاړي چې راغلي وو، دا زمونږ په پلان کې وو چې موږ زو بل پړاو ته او نیمه پایلوبې ته زو یا فاینل ته زو، هلته موږ ته په درد دوا کېږي که نه یوازې هم غوښته چې دومره وازمې تورګه چې دوی څنګه لوبه کوي. ګوره نصرت صاحب، ما د اسیا جام نه مخکې هم وویل، ما او سمسور صاحب په یو بس کې اوسې، کوم مشکل چې موږ په ملي لوبډله کې لرو په دغه برخه کې هم دی، یو د یو لوبغاړي هغه د قوت پوینټ ته سټرینت ته نه کتل کېږي. که ته د یو لوبغاړي سټرینت وګورو بیا د هغه سټرینت په مقابل کې ولوبوي یا په هغه وخت کې ولوبوي تا ته ښه نتیجه درکوي، که ته بل عکس هغسې ونه لوبوي بیا ته نتیجه نه سي تېر اخیستلی. ښه خبره د وفي ده، وفي سي تا ته په کوم پوزیشن باندې په ډومیسټیک کې لوبه کړې ده او هماغه پوزیشن ورکړه، په هغه پوزیشن کې ولوبوه. دلته په هغه پوزیشنو کې ته کریم لوبوي، سي کریم په هغه وخت کې لوبوي، سي میچ جوړې لوبوي، سي میچ خرابې بیا یې شاته کوي، هغه د اصغر ستانکزي پالیسي ده. دغه دغه د رول ما مخکې هم په دې باندې بحث کړی چې رولونه سې نه دي معلوم. تا مخکې اشاره وکړه چې په ملي ټیم کې هم همدا ستونزه شته، هلته سې هم هغه ستونزه وه، دلته هم همدا ستونزه روانه ده. یې چا ځای نه ده معلوم، رول نه ده معلوم. درویش رسولي نه تا پوښتنه وکړه، هغه وایي ته کوم چینجز به پکې راولې، تا سره بالینګ آپشن ډېرې دي که بیټسمینان زیات کړو. هغه درته وایي نه ماشاءالله موږ ټول آلراونډران یو، نو دا ټول آلراونډران دي. چې ټول آلراونډران سي بیا کیسه دغسې مداریږي. 25% منډې په دغه آسیا کپ کې صرف صدیق الله اتل کړي دي، واته 40% منډې نورو لسو لوبغاړو کړي دي. چې دغه خپله دې ته وایي که تا ته صدیق لوبه وګټله وایي ګټله که نه یې نور ټیم هیڅ شی نشي کولی. نو ښه خبره دا ده چې فاینل ته له یو واضح پلان سره لاړ شو، له واضح ستراتیجي سره لاړ شو، کنډیشن مطالعه کړو. موږ هغه لوبډله چې تر دې مهاله په عمان کې تر ټولو ډېره پاتې شوي بیا مو کنډیشن نه دي مطالعه کړي. سار موږ تاسو په دې باندې بحث وکړو چې دغه پیچ په عمان کې چې څومره لمر پرې لګېږي هغومره سکور پرې سخت دی. او درویش هم په د لوبې نه وروسته دا خبره وکړه چې موږ اول چې ټاس وګټل بیټنګ په دې خاطر کول چې وی ګورو ځکه موږ سیمی فاینل هغه ده، ځکه بیا دا کوي یعنی په غرمه کې چې لوبه شروع شي بیټنګ پرې سخته ده، څومره چې هوا سړېږي د مازدیګر خواته ځي بیټنګ اسانېږي تر شپې پورې. نو دغه دغه ته به دا شی ګورې. په اول ورځ ما وویل چې دلته چې تا سره کوم فاسټ بالران تیز بالران هغه دلته تا ته ښه دغه کوي نتیجه ورکوي ځکه دغه پیچونه پیس لري. عبدالرحمن نن موږ وکتل چې په اول کې د لوبېدو نه و خو په اخر کې بیا سراغه یا کوشش یې کول چې یار کړي وکړي غنه یو بل فلټاسو. نو دغه هغه ټول شی دی که سیمی فاینل ته ځي ته به دغه ټول جیونه جوړوي. کوچ ته په کار ده چې هم بیټنګ آرډر جوړ کړي، کپتان ته په کار ده چې یو څه دغه اګریسیو کپتنسي وکړي او کنډیشن ریټ کړي. او هیله به همدا وي چې اوس به ډېرې لوبې کړي دي او پوسوي به چې دغه عمان کې کنډیشن څنګه لوبه کوي. مراد صاحب په لنډو کې راته ووایي چې کوم ښه کمبینیشن دی موږ سره که موږ راتلونکي سیمی فاینل کې یا له پاکستان سره مخ کېږو یا هم له هند سره، ځکه وضعیت داسې شو چې اوس معلوم نه ده چې موږ له هند سره مخ کېږو که له پاکستان سره. نصار صاحب، امکانات خو ډېر دي چې موږ اوس هم د پاکستان سره چې دی مخ شو، که چېرې موږ په 19 اوور کې دغه لوبه بایللی وی
نو بیا چې د بنگلاديش رن ریټ په موږ باندې ښه کېدو، نو سریلانکا او بنگلاديش هم داسې لوبډلې دي، یو د بل د ټکر لوبډلې دي چې یو لوبډله او بله ډېر په غټ مارجن باندې ماته کړي، داسې ماته نه ښکاري. او دا بیا موږ او تاسو وګورو، امکان ډېر دی چې پاکستان سره نور کومبینیشن زمونږ جوړ دی. نصرت صاحب او زبید اکبري بیرته اوپننګ ته راوستل دي، اسحاق رحیمي لوبډلې ته ان کول دي، همدارنګه چې دی غزنفر لوبډلې ته راوستل دي، هماغه لوبغاړي چې کېنولي، او یو د فریدون پر ځای باندې چې دی بلال سمیر راتګ، او د عبدالرحمن سره باید لاړ شو. کومبینیشن مو جوړ دی، لوبډله مو جوړه ده. مهم شی لکه سنسور صاحب چې ته اشاره وکړه، د ښه پلان سره میدان ته کوزیدل او هغه پلان په صحیح شکل باندې عملي کول دي، دا تر ټولو چې دی مهمه خبر ده. ما ته اوس هم په دغه لوبغاړو کې که تاسو فکر وکړئ دا ورونو ترمنځ مایک کې هغه ځینې خبرې راځي چې په خپله ژبه کې دوی یو بل سره کوي، په ګراوند کې هغه کلیریټي نشته، د کیپټن سره نشته، د لوبغاړو سره نشته. لکه جلال صاحب چې ویل، د چا کوم رول دی او چیرته به هغه لوبغاړی استعمالیږي، یو د بل نه پوښتنې کوي. درویش په ځای کې د قیس سوي تاسو او راکړي، هلته د قیس یو ور پاتې و. نو دغه هغه واړه واړه شایان دي چې په میدان کې باید کیپټن ته ډېره ویښتیا په کار ده. نور لوبغاړو ته زه پوهېږم د دوی اول ځل دی په دغه یو لیول باندې لوبېږي، تجربه دومره نه لري. په همدغه ځای کې به دوی زده کړم کوي، او زده کړه به هغه وخت کېږي چې د یوې لوبې نه ته په بله کې بهتر کېږي، د یوې لوبې نه په بل لوبه کې ستا کارکردګي او پرفارمنس او پلاننګ کله جوړ شي. او دغه کوچز چې ورسره ماشاءالله دومره تلي، منګل صاحب دی، احمدزی صاحب دی، عبید دی، نو ټول ورسره ناست دي. دوی باید هم دغه ځوانان تشویق کړي، او دغه پلانونه په صحیح شکل باندې، دغه ګډوډي باید جوړه نه کړي. کیپټن او کوچ همیشه ستا باید په یو پیچ باندې اوسي، په یو نظریه باندې اوسي، چې یو فیصله له ځان سره په زړه او مغز کې جوړه کړي، بل له بل سره ولته په میدان کې به موږ بېخي درېمه فیصله عملي کړو. نو دغه شیانو باندې کار کوي. اوس هم په خپلې لوبډلې، په خپلو لوبغاړو باندې زه باور لرم چې هرې لوبډلې سره سیمی فاینل کې موږ شو، انشاءالله د دې وړتیا او توانایي لرو چې موږ دوی مات کو تر فاینله پورې لاړ شو. مراد صاحب، جلال صاحب، اوس همسور صاحب، ډېره زیاته مننه. درنو لیدونکو، د افغانستان او د هنګ کانګ ترمنځ لوبه شوه چې هنګ کانګ لوبډلې افغان لوبډلې ته ماتې ورکړله. څلور چینجز راغلي، په دې ټولو باندې مو خبرې کولې. سینیئر لوبغاړي باید مسؤلیت واخلي. د افغان لوبډلې دغه کوم پام چې و، د افغان لوبډلې هغه کوم مورال چې و، هغه څومره زیانمن شو، په دې ټولو باندې مو خبرې کولې. وسله تاسې اجازه اخلو، ښه وخت ولرئ.